الذين آمنوا وأقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير في الأرض ولا في السماء الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم يوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال وقد مكروا مكرهم عند الله مكرهم منهم الجبال فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأسفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. سورہ ابراہیم کے ترغیب تبلیغ اور تذکیر بأیام اللہ اول عطا آیاتنا بطور تمہید اور بیا سلور زلا لفظ علم اول علم نباد جدال المشرکین مال انبیاء چی مشرکینو دا انبیاء علیہ السلام سر جگڑ اکڑے وے دا انبیاء علیہ السلام مخالفت اکڑے و مقابلہ اکڑے وا و دے زائنا دویم لفظ علم اور دین بعد جدال المشرکین فی ما بینہم جدال دا مشرکینو جگڑ دا مشرکینو پر فل میانس کے چخپل میانس کے بہا مشرکین دا یو بل مقابل شی اب یو بل باندی با خبر راڑیو ندیم علم نباد جدال المشرکین فی ما بینہم جدال او جگڑ المشرکین پر فل میانس کے تخفیفی دنیاوی و تخفیفی اخروی ورپسی ورکی علم تران اللہ خلق السماوات والارض بالحق آیتن گوری اللہ اسما پیدا کردی اسمان اسمکی بالحق پرشتیاں یا بالحق لإظہار الحق تنگوری اللہ پیدا کردی اسمان اسمکی بالحقی دپار اختیار کولو دا حق ہی اشاء یوزیب کونگا خوخشی دا اللہ نحب کتاسو دا مقدس مکینا ویات بخلق جدید اور آبولی پیدایش نوی باندے
وما ذلك على الله بعزيز ندی دا پا اللہ باندې سگران اللہ تو دا کار سگران ندے مشکل ندے اس تخفیف اخروی تخفیف دنیاوی ورک اس تخفیف اخروی وبرزوا لله جميعا پیش بشدی اللہ تطول فقال الضعفاء للذين استكبروا نبوهایا کمزوری کسانو تا چغی زور ور اغی مشران موریدان با پیرانو تاوئی استازان با شاگردانو تاوئی چاگا مشرانی کمو اغی تبوئی چاچ دھوکا کڑیو بغلط اللہ روان کڑیو وبرزو للہ جميعاً پیش بشدی اللہ تا ٹول نبوائیا کمزوریا کسانتا چغی زور ور اغی مشران انا کننا لکم طبعاً منگا تاسو بسیورا روان طبعاً مصدر دے پارد مبالغی یا جمع تابیدہ منگا تاسو بسیورا روان فالانتو مولون انا رائی ای تاسو لری کرن کی زمنا دا عذاب دا اللہ نسشے من شے سشے یعنی سازابران لرکول شئی یا من دا پارا دا بیان دے یا من دا پارا دا تبعیز دے تاسو لری کرن یہی تاسو لری کرن کی زمنا من عذاب اللہ من شے دا عذاب دا اللہ نا من شے سلغنتا ہے تبیز دا پارا یا من دا پارا دا بیان دا ذات دا اللہ نسشے یا من زائد دے حل انتمونون آنا من عذاب اللہ شیعون آئے تاثر کن کی زمین دا ذات دا اللہ نسشے قالو لو حدان اللہ لہدیناکم وہ آئی ورطم شران کہ اللہ من لے توفیق را کڑے ہوئے نمون با تاسو تلار خود لیوا ہدایت معنی مخ کی بیان کردے یا ہدایت عامہ پمانا دا اغلارو گدر دو جوان دا دین ہدایت خاصاو نارا پمانا دا لیگلو دا انبیاء علیہ السلام و دا کتابونو درین ہدایتو پمانا دا توفیق و دا طاقت سالورون ہدایتو پمانا دا اصول الالجنت دے دا طول نخاص بلداغن خاص بلداغن خاص بلداغن خاص او ما اصولو کی تفصیل کرے یاد دے قالوا لو هدينا الله لهديناكم لو هدانا الله لهديناكم کالا من لتوفیق را کڑے وین من بتاسو تلار خود لیوا اور منگا دا سورہ آراف کے پدے باند گنا یاتو نغاڑو لیو سورہ یونس اتو اجتماعات سورہ عذاب وشوی تماعات سورہ قصص درشوی تماعات سورہ صحافات آیت نمبر 28 اور سورہ سبا آیت نمبر 31 وقال الذين كفروا للذين وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه سورة سبا يودير شمعات يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين کمزوری بوئی کتاسو نوئی من کے بے ایمانو قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم من دا قرآن سنت بن کڑی ہوئی پس دارینا چرالتا بل کنتم مجرمین بلکہ وہی تاسو بخلا مجرمان او بیابا کشران ورطوئی بل مکر اللیل والنهار یستعملوننا ان نکفر باللہ ونجل له اندادا تاسو تدبیر دشوی دراجنا پسیو تاسو براتوی چه کفر گپا اللہ ونجل له اندادا او گردو اللہ لرب النس اللہ اللہ تاسو راتا غلط لار خودوی
دارنگی دلتا کیوں ہوئی قالوا لو هدانا الله لهديناكم وعيدي هاي کمن لا اللہ توفیق را کرے نمون بتاسو تلار خود لیوا برابر دا پا من باندی کمنگا چگی وو او کمنگا غلی کینو صبر کو مالنا من محیث نشتا دے من لارا زائد اخلاصون ننکار سکو اخلاصون زائد نشتے وی درازی اگا مشر نکس خزو نمشر نکس اگا بلاد شی وقال شیطان لما قضی الامر وہ شیطان کلا چھ فیصلہ بشوید عذاب یقیناً اللہ وعدہ کروا تاو سر وعدہ رشتیا وعدتکم فاخلفتکم او ما تاو سر وعدہ کروا نما تمکڑا تاو سر وعدہ وما كان لي عليكم من سلطان او نو ما لرا تاصبان سزور الا ان دعوتكم فاستجبتم لي لیکن ما دعوت درگ تاصلا نو تاصو قبول دیا اگلا زما ما کو زور در باندی نو چاہو لے ہمارے سوپو پیر بابا لزی گاڑی تیار دی اور تارا منڈا کا ٹرک تراؤ خاتے ما کو بزورا نوے بوتلے مادر دای نظر او منختی سوک خوری تاویزو خوردے پسی دی منڈے والے اللہ ان دعوتکم فاستجبتم لی فلا تلومونی ولومو انفسکم نمام ملامت کوئی ملامت کئی اخپل زانونا ما انا بمصرحکم نیم دستاس فریاد رس نیم دستاس فریاد اوریدن کے وما اندن مصرحیہ او نئی تاس فریاد اوریدن کی زما انی کفرد بما شرکتمونی من قبل او زی انکار کم پاگا چتاو شرک کرے مدا اللہ سر پخوا شیطان خویچا نرے شرک کرے او دا شیطان عبادت خویچا نرے کرے نسنگر بما شرکتمونی سورہ نساء کی تیر شروع یدعون من دونی اللہ ناسا یوسر واللہ سمیات کے سورہ نساء یدعون من دونی اللہ ناسا ویدعون اللہ شیطان مریدا دین رامت گئی بغیر اللہ نمگر مڑو اور دین رامت گئی مگر شیطان سرکشا دمڑو عبادت داد شیطان عبادتو نزکا غورتوئیو بما اشرکتمونی من قبلو پس او داری ستاو شرکڑے ما لرب مخید اللہ سرا تاسو دا اللہ سر شریک گردولے ما ایسدارم گردولے ما ان ظالمین لهم عذاب علیم یقیناً ظالمان چدید لگے عذاب دردناک وَأُدْخِلَ الَّذِينَ آمَنُوا ولے تنگ ناسی تنگ ہونے یو بلتو گیڑا موینو ان الظالمین لهم عذاب علیم یقیناً ظالمان چیدے لدے عذاب دردناک وَأُدْخِلَ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ او دن بگرشی آگا سانچی ایمان راوڑے ہو او ملکڑے انیک ایمان مسئلہ من لیوا چدا بخل کو ترسو عمل صالح تصبت چکلا کو ڈارو او دین انرستو کے دل دن بگرشی آگا سانچی ایمان راوڑے ہو ملکڑے انیک جنتونو تاچ بھئی بیاد لاندے دون داغن والی ہمیشہ وی پاری کے پا حکم در عبد دائی باندے تحییتو ویا سلام پیش کا شاید دائی واپ دیگی سلام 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 مانا بچو سی تحییتو ویا سلام پیش کا شاید دائی واپ دیگی بلتائی سلام سلام بچو سی بچ بچو سی بچ پخوا بوڑوئی بچ پکیوایا نوارتا وہی بچو سی اللہ دا عذابنا وَتَحِيَّتُهُ وِيَا سَلَامَ اور پیش کا شاید واپ دیگیوی سلام سلام سورہ تور شفگشتم آیاتو گو رہی سورہ تور آیت نمبر 26 وَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ يَتَسَاءَلُونَ
مخامخ بشی باز جنتیان بازو تا پوس کونگی بیدی یو بلنا قالو انا کننا قبل فی اہلنا مشفقین ویشتما سپارہ سورہ طور آیت نمبر 26 وہ آئیدائیو ومنگا پخوا یریدونگی فی اہلنا مشفقین پخولو کورنونگی یریدونگی دیورا دینا چا اللہ برا سرسکیو فمن اللہ علینا نیسانو کا اللہ پا منباندی ووقانا عذاب سموم اوی ساتلو دا عذاب گرمنا انا کننا من قبل ندوہو منگا دنیا کی چلے والے اللہ شرع مدد اللہ شرع مدد چھ مخلوق بوی سخیر مدد چھے او چا بوی پیرا بابا پنے گہرا مدد چھے چا بوی لوی وانات دولس کالو بیڑای درا استدا او چا بوی مہین الدین اجمیری زمین و آسمان تیری او منگا دا چگے والے اللہ شرع مدد اللہ شرع مدد انا کننا من قبل ندوہو انہو البر الرحیم وحواد احسان خاوند معروبان سورہ خواگا مسئلے زمانگا نصیب کڑے خلق پا شرکیات و اخترو پا بدعات و اخترو پا گندون و اخترو او من دخپل کتاب تکینو لیو او مسئلہ توحید زمانگا نصیب کرے و تحییتو یا سلام او پیش کا شاید رئیبا پا دیکھ یو بلتای سلام سلام یو بلتا بوئی بچو سیدہ اللہ دا عذابنا بچو سیدہ اللہ دا عذابنا ملکی سورہ رات کے انتیر شو سلی اجتماعات کے آیت نمبر 24 والملائکۃ یدخلون علیہم من کل باب سلام علیکم بما صبرتم ملائک برازی دار دروازینا اور تبوئی سلام علیکم بما صبرتم سلامتی آجی پتاسو پسواب داری چھ تاسو صبر کرو فنعم عقبت دار نو دلتا پہ زیادت کئی تحییتو فیا سلام پیش کا شاید ای پدے کے بھئی او بلتا سلام سلام دنیا کے خوچا زائن ورکو دنیا کے خوچا و تخا خبرن کولا علم ترکیف ضرب اللہ مثلا کلمتا طیبتا اس مثالنا پیش کئی دا مسئلہ توحید مثال علم تراتن گوری سرنگ بیانی اللہ مثال دا کلمہ توحید کلمتا طیبتا دا کلمہ پاکی کلمہ توحید کشجر اندن طیبت پشاندہ ون خیباندے پشاندہ ون مزیدارے شا مضبوط ونرا خیستہ ونرا اصلها ثابتون منداغد مضبوط وفرها في السماء وفرها في السماء او سانگی برخت لیدی مندخ مضبوط دے او نیغا خطر برا اسانگی خوریدی توتیو گلا گلہین ورکی خپلمی ولرار وخ بإذن ربی آپو گنگ رب دی باندی مثال دا مسئلہ توحید دا سرے لگاو مضبوط ہونا چھ جڑے مضبوط دا سانگی برا خوری دی میرے بکی پریمان دی امیوے ورگئی دا سے مسئلہ توحید موحد چاہ میوے خوری ہر وقتے او خلق تنا میوے خوری او میوے توتیو گلا گلہین بیذن ربها ویضرب اللہ الامثال للناس او بیانی اللہ مثالنا خلقتا ویضرب اللہ الامثال للناس او بیانی اللہ مثالنا خلقتا مثالنا اللہ بیانی ویضرب اللہ الامثال للناس او بیانی اللہ مثالنا خلقتا دا مثالنا دا پویا کولی دا پارا وَيَضْرِبُ اللَّهُ الْأَمْثَالَ لِلنَّاسِ
او بیانی اللہ مثالون خلقتا لعلهم یتذکرون خامخا چه دی پنو اخلی اللہ دا مثالون دیلوئی لعلهم یتذکرون خامخا چه دی پنو اخلی سمطلب اغاو ونگ توحید سانگے مضبوطی دی جڑ مضبوطا وا اور میوی عمر وقت ورگئی دقل سے موحد ہر وقت میں ورگئی پیرانی پیروے من شاہ بلندبار پرز میں وی توحید ودرہ گزرے سنگ زدن آرن دارم زد توحید غدنگ ونیما اور میو ڈکا پلا رخلق تیریگی وما پگٹو باندیولی زمائس پروانشتے کھائی نیولی زما پدیس پروانشتے من شاہ بلندبار پرز میں وی توحید ودرہ گزرے سنگ زدن آرن دارم زد توحید غدنگ ونیما یوکا خلق ما پگٹولی زما اس پروانشتے کئی بلغا سے میوانی خلق پگٹولی بے میوانی تیسوک سنوئی یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول ثابت فی الحیات الدنیا مضبوطی اللہ کسان چی ایمان راوڑے دے بالقول ثابت فی الحیات الدنیا پاغا وینال توحید پجوند دنیا کے يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا ده مشهور عالم عبدالملک کاسانی چکل وفات کی دو سورہ ابراہیم شروع کو اور چکل دی آیاتون لراغے يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة وَيَذِلُّ اللَّهُ الظَّالِمِينَ وَيَفْعَلُ اللَّهُ مَا يَشَاءُ صدایاتونی وی مسائل ورکو یثبت اللہ الذین آمنوا چاچے دا اللہ پا توحید کلک شوی دی اگا اللہ کلک کری دی او چاچے دا اللہ توحید پر خود اگا تلی دی خواہی دی یثبت اللہ الذین آمنوا مضبوطی اللہ کا کسان چگئی ایمان راوڑے بالقول ثابتے پاگوینا مضبوط باندے پوینا توحید باندے پجوند دنیا کی وفی الآخرہ او پا آخرت کی عجر با اللہ ورکی وَيَذِلُّ اللَّهُ الظَّالِمِينَ او مورد گمرائی ہوئی اللہ پا ظالمانو باندے وَيَفْعَلُ اللَّهُ مَا يَشَاءُ او کئی اللہ آج خوشیدہ اللہ علم تر الذین بدلوا نعمت اللہ کفران اس بل اللفظ علم سلورم لفظ علم او دین بعد زجر و تخلیف او واقعات ابراہیم علیہ السلام درم علم ذکر کو سلی اجتماعات کے علم ترکی فضرب اللہ مثلا امثلہ فریقینو و دی سلورم علم نبات زجر و تخریف او ادلہ او واقعات ابراہیم علیہ السلام علم تر الذین بدلوا نعمت اللہ کفران تنگوریا کسانتا چی بدل کر نعمت اللہ دوجد کفرنا وحلو قومهم دار البوار او رائست قوم لرا کورد حلاکتا دار البوار مبدل منہو جہنمت نبدل جہنم تا یسلونا جدن بشدیتا و بیس القرار و بزاید و سندود دا جہنم و جعلو للہ اندادا اگردور دی اللہ لرا پر مثل دا اللہ باندے سورہ بقرہ کی اندگا سویلو آیت نمبر 165 یا اصل 15 پیتم کی دا اللہ انتا کی نور گردوڑا وَجَعَلُوا لِلَّهِ أَنْدَادًا وَقَرْضُ دِي اللَّهُ رَبُّ مِثْلَ اللَّهِ لِيُضِلُّوا عَنْ سَبِيلِهِ دِلَ پارچ خطاشی دلار دا اللہ نا وَيَوَرْتَسَقَوْا عَلَيْهِ فَإِنَّ مَسِيرَكُمْ إِلَى النَّارِ بے شکت لنستاسو دیورتا زائب اموریو
قل عبادی الذین آمنوا وای زما بنیانو کسانو تا چای پابندی کئی دموز وینفقو او خرچ کی مان لرا دا غنا چه منگا ورکڑے دی لرا سر رو علانیا پتاو خارا من قبل ایات یوم اللہ بیون فی ولا خلال مخدا غنا چرابشی و راز لا بیعن فیه چنبوی لین دین پاگی کے بے خرصول او شرائع پہ قیاس کا یو دا ازداد ذکر کی او بل پہ قیاس کی یعنی لا بیعن ولا شرائن ولا خلال او نبوی دوستی دا مشرکانو دوستی کو بئی دا موحدینو نو لا خلال دا مشرکین و دوستی بنی یا بختم شی اللہ الذی خلق السماوات والارض اللہ اللہ دے چھ پیدا کری اسمان اسمکے وانزل من السماء ماء او ورید برن بارانو باسی پدی باندے نمیونا خوراک ستاسو دپارا وسخر لکم الفلکا او تابی کردہ ستاسو دپارا کشتائیو وسخر لکم الفلکا او تابع کردہ ستاو دو پارا کشتائی نعمتونو کشمیر لیدہ کشتائی چدا نعمت تپ تجارت کے تپ کاروبار کے تپ خوند لے تپ مزے لے سیل پہ کے ہر نعمت تے وسخر لکم الفلکا تابع کردہ ستاو دو پارا کشتائی لتجری فی البار بی امرے دیر پارا چیزی پر دریاب کی بحکم دا اللہ وسخر لکم الانہار او تابع کردی تاسولنے ولی تابع کردی تاسول سندنا دا تربیلا ڈیم چکل جوڑی دو نو ز کشرو ما دوارگون و مشرانو یو کشرو نا کشر کو ڈھیر ورو کیو نا زمانہ کی زمانگا ٹرکونو دا اختار راگوا اختارو شو نمانگ شو قرآن تاوی منگا چکار لجو ویزاور شئی نمانگ یاو ڈریورو دا کناو او دل تلو شو نمی سعادت خانو مجاہد باوتا شیخ القرآنوی تکڑا سڑے ہو بیا من سر ڈریورو بیرا زمانہ بیا لار بچا سر ڈریور شو نو حقت ایوی دا دیپو دا مجاہدہ نو آور ٹرک سٹارٹ کر زمون ٹرکونو ہمون پا کی ناستو منگا لڑو توربیلا ڈیم تا آگا منگا توربیلا ڈیم الہ افتتاح شوا او شروع کی دو نو دی که اگا ٹانلو اگی تا کچھ شو اگل زیو رالو بیا توربیلا ڈیم جوڑ شو توربیلا ڈیم چی جوڑے دا زمان دے کلی خلق بطلل مزدورائلا علولی بوٹان بے چولی و روان بو نو توربیلا ڈیم چی کالا جوڑ شو نو پا دنیا کی پا لویو ڈیمونو کی دا ڈیم دے دا ڈیم یا درم ڈیم دے او پا لوی حیثیت زکا اتیا میلا دا دے ڈب دے آگا تر دغه پور رسیدلې تاکوت پوری او دا لوی ډب دی دا وبې سارے کړي دي او په دې بند کې صرف ګټه او خاوره ده دا د خاورې د ګټې بند دی او دا دومره وبې پې سارے کړي دي د دې د پاسه به زمونږ ګاډي تلل هغه زمونږ پرمټ نو کله چې دا بند جوړ شو او د دې ځای نه د هر څه مکمل شو کمپلیټ شو یو افوا خوره شوه چې توربیلا ډیم بند هغه خوځي خوځېده به خود د اوبو ډېر زیات زور یو ډیم خوځي دا راشلیږي نو خلکو ته به یې ځان تیار ساتئ او ورې که راوشلېده نو به بیا ځان غرونو ته رسوي نو بیا خو ډېرې اوبه وي نو دای سره ډیر زیات غم او چا چې دا توربیلا ډیم جوړ کړو هغه انګریز چې هغه دا وکتل نو هغه مونږ اورېدلي والله عالم چې هغه ځان وویشته چې زه ناکامه شوم او چل نه ورته چې څه وکړو چا ورته ووایي چې په دې باندې آیت ولیکئ وسخر لکم الانهار نو هغوی راولګېدل
نو توربیلا ډیم په دغه بند باندې په ګټو ګټو باندې لیکلی وسخر لکم الانهار هسه دا پې ولیکل نو هغه بند مضبوط شو بیا ونه خوځېده وسخر لکم الانهار ولې د الله تابع کړي دي دلته وایي وسخر لکم الفلک تابع کړي ستاسو دپاره کشتایه دې دپاره چې ځي په دریاب کې په حکم د الله وسخر لکم الانهار او تابع کړي تاسو له ولې او دا لوی ډب دی موږ طالبانو پټن کې چھټي وشوه نو اختر ته لارځې لوی اختر ته نو موږ سره ملګري وو د پورې جدوا نو هغوی ویلی چې چکر له ورشو موږ وی ځئ چې ځو نو موږ رالو د دربند نه موږ په لانچ کې کېناستو او لا پنځه شپږ غنټې دغسې بیا د هغه طرف نه چې راتلو بیا د اریپوره پورې رالو په میانځ کې یو لوی ډب و ځای په ځای پکې دا چپې به راتلې او دا لوی ډب ځای را ایسار کړی دی وسخر لکم الشمس والقمر دائبین وسخر لکم الفلک لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار او تابع کړي تاسو له ولې وسخر لكم الشمس والقمر دائبين او تابع کړي تاسو لپاره نور سپوږمۍ همیشه نور سپوږمۍ تابعدار دي پخوا شیخ القرآن ناستو یو تن راغی ویجی خلک وایي چې سپوږمۍ ته خلک وختله دا یو ناشنا خبره واغه وخت کې او خلکو به مولیانو به فتوی کولی چې څوک دا وایي غلطه وایي او دا شیخ القرآن دی وایي شیخ القرآن وخندله وی وسخر لکم الشمس والقمر دائبین الله تابع کړي دي که ورته وخېږي نو دا دنیا خبره څه مشکله خو نه ده وسخر لکم اللیل والنهار او تابع کړي تاسو لپاره شپه او ورځ وآتاکم من کل ما سألتموه او درکړه تاسو له دا هغه څه نه چې تاسو غوښتي د الله نه په اعتبار د حال چې ستا د حالت تقاضا سوا الله د الله هغه درکړي وإن تعدوا نعمت الله لا تحصوها او کشمیرئی تاسو نعمتون دا اللہ نو بنشمیرئی اغیلا دور نعمتون در باندی کری تی شمیرل نشی وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا کشمیرئی نعمتون دا اللہ نو بنشمیرئی اغیلارا ان الانسان لظلم کفار یقینا انسان ظالم نیونا شکر دا اللہ ان الانسان لظلوم کفار دا اللہ نعمتون شمیرا نو تو دا اللہ نعمتون نشمیره او تش من باندی تکلیف راگه و من باندی غم راگه یو غم دو براغلی نو اگه تا چیه چیه کئی او اگه نعمتون دا اللہ نیاده چی دور نعمتون را باندی کردی وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا ان الانسان لظلوم کفار ذکا یو شاعر وئی اپنے اللہ سے شکوی کی مالو تو کروں غم دی ساتھ غم سہنی کی راہ دے دی کدا اللہ نے گلے زائے ہوئے نما بتنا کھڑے ہوئے کدا میرا حسن ند برداشتہ قتل مرا لرا کھڑے دے نعمتون دا اللہ یاد کا چسورہ احسان نے نعمتون دربار نکڑی ان الانسان لظلوم کفار یقینا انسان دیر ظالم دے او ناشکر دا اللہ سورہ نحل گرئی آیت نمبر 18 اطلسم وانتا ہوئی وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا کشمیرئی تاسو نعمتون دا اللہ و بنشمیرئی دیلا ان اللہ لغفور الرحیم یقینا اللہ دے بخون کے مہربان گورا دلتے تاتمہ بدل اکڑا حال دیویلو ان الانسان لظلوم کفار او دلتو ان اللہ لغفور الرحیم قانون دا دے چھ سڑے دے چامیل مشی
هغه ورته وایي هلکه ما سره به نن ډوډۍ خورې او راځې به دعوت ورله وکړي نو چې ډوډۍ وخوري او میلمه رخصت شي نو کوربه وایي وایي زه یاره دی د بهر نه راغلی و په ما یې حق و چې دا ډوډۍ ورله وکړمه نو زه ډوډۍ مې وکړه او بېغمه شومه او میلمه وایي ډېره مهرباني او ډېره شکریا تا ځان وکړو دا بل لاس دې پخ کړي وو دا دومره تکلف ته ساجت و هغه کوربه خوشحاله کي دلته هم کوربه دی الله چې هغه در باندې نعمتونه کوي او نعمتونه درکوي میلمه دی بنده چې هغه له ورکوي نو میلمه له پکار دا و چې هغه شکریا ادا کړې وه د الله نو هغه څه وکړل ان الانسان لظلوم کفار دا د میلمه په اعتبار وي یقینا انسان ظالم دی او ناشکر ده الله په دې کې هم دی ناشکري کوي نو دی د خدای ناشکر دی دا موږ له نشته موږ له دا نشته موږ له دا نشته ان الانسان لظلوم کفار او سوره نحل کې د قربه په حیثیت وي نو قربه وی زیاره بیغمه شما دا غل دعوت دان والله کو دل دی وی ننا ان الله لغفور رحیم یقینا الله دې بهونګه مهربان بیا بیا بدل درکې او مهرباني بدل باندې کوي او بیا بیا بل خطا نه معاف کوي دلته د قربه حالت ذکر کړي سورہ نحل کې او دلته د ملما حالت وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا کشمیرئی نعمتنا دا اللہ وَنشمیرئی دی لرا ان الانسان لظلوم کفار یقینا انسان او الانسان وی مراد اگا انسان مشرک ان الانسان لظلوم کفار یقینا انسان ظالم دیونا شکر دا اللہ مراد الانسان اگا مشرک انسانو موحد خدا اللہ شکریہ ادا کئی وی بما دی دیر نعمتونه کری دی دیر احسانونه دی را باندی کری دی وی پی جا ایام کی تلخی گل بیانس کرنا سر پی جا ایام کی تلخی گل بیانس کرنا سر غم کو سہنے میں بھی قدرت مزا رکھا ہے ناصر ویا غمون برداشت کو غم کو سہنے میں بھی قدرت نے مزا رکھا ہے چھ غم برداشت کے نو پدې کې ما لا یو مزه یخود دا یو خوند یخود دې نو صبر کوا و اس قال ابراهيم وسواقع ابراهيم عليه السلام کلا چې ابراهيم عليه السلام عرب زما وګورو دا کله دا من هاذا البلد امنا البلد معرفه راړه زکه اوس کله موجودو وګورو دا کله دا من وجنیو بنیان نابد الاسلام او بچ کمال راوز ما اولاد دو دینا چه عبادت کرو درگاہونو رب انہونا اضللنا کثیرا من الناس ورب زما دی عبادت دیو گمراہ کری دیر دخل گنا نو چاچے زما تابداری گرندے زمانہ دے ومن عصانی او چاچے زمانہ فرمانی اگڑا فإنکا غفور الرحیم نیاقینا نیت بہنگ مہربانا ربنا انی اسکنت من ذریتی ورب زما ما استورنا ورقل اولاد لا ابی عواد غیر زرین پاکندہ کی چنداد فصل والا ہند بیتک المحرم پدید کورستا عزت من باندے لکہ اللہ ورطوی چھے حضرت اسماعیل علیہ السلام مور حضرت حاجرہ او دے دوارا پریدا پدا غزائی کے ابراہیم علیہ السلام اغید روان کرل او غزائی تیراؤستل او غزائی کے پری خودل حضرت حاجرہ دو بادشاہ لوروا فاخدمها حاجر حدیث کے راضی خدمت دے واللہ حضرت حاجرہ ورکڑا او غزائی دو واقعہ دا ناغی پری خدا ابراہیم علیہ السلام تین روان شو
طبری تفسیر او تاریخ کی ذکر کئی شکل ابراہیم علیہ السلام تینا روان شو نوغی واللہ آواز ورکو الہ من تکلنا یا ابراہیم و ابراہیم تا منگا دی خوشی بیابان کی چاہتا پری حدو لیسا فیا زرہن ولا ماؤن ولا نیسون لیسا کے فصل نیشتے او بنیشتے و انسان نیشتے زبا آواز دیدہ سکوما معشوم بچی سر بزے آواز سکوما ابراہیم علیہ السلام ہوتا بشاو نکتل بیا واللہ علی آواز ورد غرون میان دے اولا ورطوئی الہ من تکلنا یا ابراہیم و ابراہیم تا منگا دی خوش بیابان کی چاہتا پری حدو لیسا فیا زرہن ولا ماہن ولا نیسون لیدائی کے فصل نیشتے اوبا نیشتے انسان نیشتے زبا آوازی سکو ماں پدرین ذل بیا آواز ورکو اور ابراہیم علیہ السلام توئی اللہ امرک بیاضا یا ابراہیم و ابراہیم اللہ در طویل دی چلی دی خوش بیابان کی پریدا ابراہیم علیہ السلام بشاو قتلوی نام آو اللہ را طویل دی قالت اذن لا یغیرنا اللہ ناغی ورطویدہ چا اللہ ورطوید دی منگ با اللہ میں خراب ایو دا بادشاہ لولوا سوڑا خزانوا دا ابراہیم علیہ السلام بی بیوا دا اسماعیل علیہ السلام موروا دا یو پیغمبر موروا دا بل پیغمبر بی بیوا دا بادشاہ لولوا اور خوشی بیابان کی پری خدا یا اللہ را طویل دی اور سموداباد مورخین ذکر کئی ابراہیم علیہ السلام بیاراغے اسماعیل علیہ السلام معادل کرو نو دخزنے والا تاپوسو کا خواہن سے شو بیاغا تلے منگلہ سے اوپراڑی سے نور سراڑی وی جوند سنگا دے ویلے دو تکلیف دے دو مصیبت دے اسے شیم نیشتے فریاد دے کو ابراہیم علیہ السلام ورطوی چه خاون دی راشی نورتوائی چه درشل بدل کا اسماعیل علیہ السلام چه راگے نوغتا پوسو کچھ ملماؤ سوک نور آگلوی دنسی و بڑار آگلو او ماتے داوی چه خاون توائی درشل بدل کا اسماعیل علیہ السلام ورطوی تاوی تسوی دیو یاغتا پوسو کم ماؤ داسی ہوئی اگر ورطوی الحکی بی احلک زخ پل کورتا او تا پا ما طلاقہ ہے دا زما پلارو من دا سے خاندانیو چه من خپل درد او تکلیف چاہتا نخ کارا کرو تاول خپل تکلیف کارا کرے ما دا پلارو اس دا سے خزانہ ساتا اگر طلاق اگڑا او بیا بل وعدیو کو زمان بعد بیا ابراہیم علیہ السلام راگے اور لخزنے والا بلے نتا پوسو کو چه سنگ آل دے اغیوے تو خدای میرا بانائی دی نعمتون دی زمان پہ سار دے خوشحالی ہو ابراہیم علیہ السلام ورطوی خاون چه گراشی ورطوائی زی درشل مو بدلو اور جاگر آئے خزے وطا خبر اکڑا ویدا خوچ فریاد دی نو کڑے اگا بلن بدی طلاقہ کڑوا غیرتی قوم اگئی چاہتا خپل درد نخکارا گئی زورت ساتھی شیخ القرآن چکلے انہی ہوا یو زن اگو دیر زلے بورتے ہوئے اگو زما مشرخورو صرف اللہ دیو بخی آئی بیا ایکسیڈنٹ کی اگو خیر خور دو خور زیر فات شویو اللہ دیو ٹولو بخی نو مشرخور اگو وراوا اور شیخ القرآن جیل تا گوتو ہر سے نیلام کرل اور پور کسی شے پاتے نشو زمانی کبر آگے زمان مورتا بیویخ پل پلارو کسی ضرورتی چرارو زمان والدی منتوی ماں بہتوی چار سشتے دقوائے فضل دے اگر پری خودی دی اور یو جان دانی پاتی شوئے نو ماں باوا پر میچن اوڑکڑے
یو ککوړه باندې ته پوښ کو هغه به ما وګور جنا خوړه او ما چاته دا نو ویلي چې مونږ کار څه نشته شیخ القرآن چې آزاد شو راغی نو یې شیخ القرآن تپوس وکړ چې کور کې څه وو ما ورته وویل چې څوک نو اداني پاتې شوی یو جان او ما په هغې وخت تېر کړی دی وایي چاته خو دې ویلي نه دي ما نه پلار ته مې هم نه دي ویلي وی ډېر خوشحاله شو وی چې زما هغه لونګی شته شیخ القرآن به کله کله هغه شنه لونګی واله ما یاوي هغه راواله لږ بط ورله ورکه ما راواغسته بط مې ورله ورکه یا پټکې وو هغه شملې داسې نیغه ودروله داسې را لرې کړه ویې کتل بیا په سر کړه نو هله بیا بهر د کوره ووتو وی شمله نه ګرځومه نن سړی شمله نه غورځوي هغه خپل احتیاجي نه ښکاره کوي دا نه چې محتمم شي نو مکروز یو هر وخت خلک به نورې خبرې کوي دی وایي موږ مکروز یو ډېره زیاته قرضه ده راباندې څه ځان نه دی خواره خوله دې نیولي یو ځان مکروز یي به بس چې نه شي کولی مې کوه که نه خو خپل احتیاجي چاته مه ښکاره کو هسکه غړی ګرځه اوچته شپله ګرځه او چاته ځان محتاجه مه ښکاره کو ابراهیم علیہ السلام ورته یو لرې که دا خو طلاق ورکه چې دا خپله احتیاجي ښکاره کوي او دا ډېر خوند کوي کله چې سړی دا عادت والي چې دی ځان چاته نه محتاجه کوي دا ډېر ښکلی عادت دی او دا چې کله دا عادت سړی والي اغلق ابواب الخلق الیک یفتح اللہ لک بابه پیرانی پیر جیلانی عبدالقادر رحمت اللہ علیہ الفتح الربانی کی لکلی دی چې د مخلوق دروازے بند کا نو خالق بدر تخپل دروازہ کھلاو کی کله زتا مخلوق تا احتیاجی پری خدا نو خالق بدر باندې بیا خپل مهربانای کوي ويرزقه من حيث لا يحتسب دا سے طرف نه برزق ورګي چې ګمان به هم پې نه یو دا سے طرف نه بیا درګي ابراهیم علیہ السلام بی بی پر خدا خوشی بیابان کے ربنا انی اسکنت من ذریتی وارب زمان ماستون نورگ خلا اولاد لا پاکن لگے چندا دا فصل والا عند بیتک المحرم پنیز کورستا عزت من باندے وارب زمان لیوکم الصلاة دیر پارا چپا بندیو کی دموزا ربنا لیوکم الصلاة لام امر پمانا دعا دیر پارا چپا بندیو کی دموزا یعنی اللہ دموز پابندیو کردے فجل افضتا من الناس نو گردے زرنا دخل کو تاوی الیہم ہوائی احوائی چیشی پا بیا پا مانا دا مینی او میلان نو مانا دا تاوی الیہم چی مینا کئی دی سرا یا تاوی الیہم چی میلان کئی دیتا وردکم من الثمرات او رزق ورگی دیتا دا میونا دعائی والا کڑی وا نن پا مکہ کی دو طولی دنیا میوی پراتی ہے لعلهم یشکرون کام خاچ دی شکر باسی ربنا وارب زمنگا تخپوئے پاگا باندے چھ منگا پٹو پاگا چکارا کرو او نپٹی دا اللہ نسشیم کتاو نبرا الحمدللہ اللذی حمدنا دی اللہ غزات لا وابلی الالکبر اسماعیل و اسحاق شوی باخم ماتا سرد بڑاوالینا اسماعیل و اسحاق بڑاوالی کیا اللہ والا بچی ورکل اسماعیل و اسحاق اسماعیل دا حاجرنا اور اسحاق دا سارینا شاہ عبدالعزیز بچی نو بڑاوالی کی اللہ والا بچی ورکل اسماعیل و اسحاق الحمدللہ اللذی دلونا بچی بیا پیدا شو نوسی و عالمان شو الحمدللہ اللذی وابلی اغر کبر اسماعیل و اسحاق
دا اللہ حمدونه وی حمدونه دی اللہ غزات لا چھوے بخماتا علال کے بھرے نمال کے بھرے سرد بڑاوال نے اسماعیل اسحاق ان ربی لسمیع الدعاء یقینا رب ما قبل ان کے دل دعا جانو رب جعلنی مقیم الصلاة ومن ذریتی ورب زمان اگر دے مال ربا بندی کے ان کے دموز اولا اولاد زمانا ربنا وتقبل دعاء ورب زمانگا قبول کی زمان دعا ورب زمانگا بخناو کی منتاو زمان مورا پلالتا وللمومنین ومومنات یوم یکم الحساب پاغرز بانی چودری قیامت حساب یعنی دے حساب کتاب رز قیامت وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا گمان مگو پا اللہ دنا خبرا داغن چکئی ظالمان انما یواخرون لیومین بے شکا رستو کئی دی لرا غرزتا چکلو کے براوٹی پائی کسترگی موتینا منڈے ورنگی وی مکنیر رسیم او شاہ دبارو لشوی سرند دائی اقنا دیتا وی چیز زنی لاندے والا سشیکے دے و سر والا پشاوارے پشاوے سر اوفتے برابر برگوری لا یرتدو الیم طرفهم او نگوا پس کی دیتا نظر دسترگو دائی سمطلب یعنی سترگیلا بر رب نشی ورکو دے سڑے چسترگی لرپ ورگئی مسترگا پتا کی نظر کٹ شی نوچه بیاو وڑی نبیا نظر را واپس شی نمانا دا سترگی لرپ ورگئی دے بد دو جنا لا یرتدو الیم طرفهم نوا بس کی دیتا نظر سترگو دائی وافدتو مہوا او ظلنا دی و خالوی دا قلنا ہوا خالد عقلنا ابن جوزی مانا کئیو وافدتو مہوا او ظلنا دی و خالد عقلنا زاد المسیر کے ابن جوزی مانا کے خالد عقل وانذر الناس ویر وخلق دا غوردنا چرا بشیت عذاب نوائی با گسان چه ظلمی کڑیو وربز منگا رستو کے منگا نیٹی نیز دیتا چه منگا قبولتیاو کد بلنستا ونتبی رسولاو تابداریو کد انبیاو زجرنو اللہ بوتوئی اولم تکونو اقسامتم من قبلو آنوی تاسو چه تاسو قسمون خورل پخوا ما لکم من زوال چنشتے تاسو لزوال وسکندو فی مساکن الذین ظلمو او سیدلیوی تاسو پزائن را کسانو کے چه ظلم کرو پزانونو وتبین لکم او تاسو سرگن شو چه سنگا کار کرو منگا غی سرا وضررنا لکم الامثال او بیان کریو منگا تاسو تا مثالونا وقد مکروا مکرهم او تاگی سرا تدبیرون کریو دی تدبیرون دی داک پرستو خلاف جرگی کرے اجلاسونے کریو میٹنگونے کریو ازائینے جوڑ کریو وقد مکروا مکرهم او تدبیرون کریو تدبیرون دی وعند اللہ مکرهم اللہ سخص ذات تدبیرون دیوا وَإِن كَانَ مَكْرُهُمْ لِتَزُولَ مِنْهُ الْجِبَالِ دادائی خیال کوئی ان پا مانا دا مائی نافیہ مانا دا وَإِن كَانَ مَكْرُهُمْ نُود زیغا تدبیرونا لِتَزُولَ مِنْهُ الْجِبَالِ چجرہ کی ذنود آگینا پشاند ورونو حق پرست ورونا یعنی پشاند ورونو حق پرست اگر دا سے حق پرستو لکہ غر چے بزائی اڈاڑی شیخ القرآن اللہ دی پر رحمتو میں اڑی گی جرا خواہ کے پیرخانوا پاگی کی جرگا و دی ملیانو مورا پیر را جمع کریو ورطوی سڑی دی موٹی عمرہ سڑے شیخ القرآنی ہوتا یادو اوی تاسو دی دی لاجو نکڑے شو دی ڈاگائی مولائی سے کو اگا و ترا پاسے دو اگا ہوتا ہے اگا دو موٹی عمرہ دے اگا غر دے غر
هغه سره سر مخل ځان له سر ماتول دي وي غر دی وإن كان مكرهم لتزول من الجبال او نو دیا تدبیرونا چجڑا کدلو داغینا بشان دو غرونو حق پرستا تو غرونو انتی و تودارو پروائی نوا او بسیجا باندوی گزارا وستا یاد دوی ممانا وإن كان مكرهم لتزول من الجبال ان مخفف من المسقل ممانا دا وإن كان مكرهم تحقیق سرائے اتدیگا تدبیرونا لتزول من الجبال چجرا کی دلی داغینا غرونا جو حلوے تدبیرونے کرو چه غرونے جڑا کولا حق پرست در پر زائن نوکو جوڑی حق پرست کلا گدارو زکوئی وہی ہمیں جو ریشن مکن خواب سے نازک تر ہے ہمیں جو آہ نفولات سے ٹکراتی ہیں منگا درے خموکن خوابن نازکیو ہمیں جو آہ نفولات سے ٹکراتی ہیں او منگا خلقیو چکل مقراشی نبیال رسفنو فولات سر جنگی گو مومن ہو تو بیتے بلڑتائی سپائی کافر ہو تو شمشیر پہ کرتا ہے بھروسہ مومن ہو تو بیتے بھی لڑتا ہے سپاہی کافر ہو تو شمشیر بھروسہ کافر ہو تو شمشیر پہ کرتا ہے بھروسہ مومن ہو تو بیتے بھی لڑتا ہے سپاہی مومن کبھی وصلی نوما میدان تا دانگی ہو جنگ کہیے علامہ اقبال اولائی کی وہی ہو دنیا کو ہے پھر ماری کئی روح بدن پیش تہذیب نے پھر اپنے درندوں کو ابارا اللہ کو پامردی مومن بھی بھروسہ ابلیس کو یورپ کے مشینوں کا سہارا اللہ دا مومن پہ پامردہ بھروسہ اور دی ابلیس دا یورپ پہ مشینوں سہارا غیرت بھی تو ایک چیز ہے جہانی تگدوں میں پہنا دیے درویش کو تاجی سردارا غیرت ہے اوشے دے صدا درویشانو تاج بادشاہانو تاجینا پسرائی حکلچ غیرتی ہے وَقَلْ مَكَرُمْ مَكْرَهُمْ وَإِنَّ اللَّهِ مَكْرُهُمْ وَإِنْ كَانَ مَكْرُهُمْ لِتَزُولَ مِنُ الْجِبَالِ دا شیخ القرآنی و شاگردو او پخواد ظاہر شاہ دورو افغانستان کے چغلانا و مسئلے شروع کرا نوالے انیو او سل لختے پریکڑے او اذا سل والا باپی ماتوئی چیاو لختا بے مات اکڑا نوالتا بے سنگا بیابو مسئلہ کے نوالتا بے پو اللہ چه دا خوان میں پو پنپیر کے انہوں لی دلے کون بے بیابے ہم کم بیابے ہم کم نو غیب بیاو در دویم لختو دیولا نو پاہی بے ہو نو لختے پہ ماتی کڑے اگا شہید چھ خواگا آگا مسئلہ پر نخدا شیخ قرآنی و شاگردو یہ رض راوے شیخ قرآن چیوری دے ذرہ پاسی دے گڑ بڑے ور سر اکڑا او دیر مینی ور سر اکڑا یو کس دا زبطو جی دا سوک دے ویدا فلانے دے دو نسکالے پا افغانستان کی پا جیل کی تیر کر پا دی مسئلہ باندے جیل کے اچولے دو نسکالے پا جیل کے ہو مسئلے نو اپنے خودی شہر قرآن اللہ دی پر رحمتوں لگی یہ رضی درس کو آزمانو دا چٹانو دا چٹان طالبان بو تبرگی بو ارسرو ادھر زورو یہ طالب راسم گینس کے راپاس دے شاولینو میں لکنارو ما بیا لیدرو کلچے انقلاب راگے بھائیگرو کے ما لیدرو راپاس شیخ القرآن توئی حضرت شیخ صاحب دورا مصفقو گورے بیا بدوڑے راشی اور زمانگار مان باو کی شیخ القرآن دے شیخ القرآن نو خندلوی کینا مڑا شاولی دا طالبان دا چٹانو صدرو یا رض عرب کی منو آخر بلو شیخ قرآن دستر بنوخ کے روان شوی یا مرگرے اگو ارتوی جولے بیا راسی ناغر تاو بیا بیا شاولی دی میاد شو
چې ډېر کلکو نو اپین بیوال او ورسره به مسله بیانوله او دې کلو کې ځای په ځای باندې او مسلې چغې بیوالې اوسني د هغې نه روان دي خو مسله دا وه چې پخوا به پنجبیر ته راتلل نو په پنجبیر کې به رانیغ شو کلک به شو بادران به شو نو بیا به بادرانو اوس یو کال دلته راشي نو بل کال بیا داسې ځای ته ورشي هغه ته ګزاره پکار ده او خیر دی او نرمي ښه شی دی او دا هم ښه دي دا هم ښه دي ته هم ښه یې او زه هم ښه یم نو بیا یې راته روان کړي بیا ترې نه ښځولی جوړ کړي نو بیا د کار نی نو ته راولېږه چې دی بیا ورځي پې که نه خو ته خو دې خوا نه پرېږدې که نه مه ځه من سره پاتې شه نو هله چې ته یې جوړوونکې بیا که نه وَإِنْ كَانَ مَكْرُهُمْ لِتَزُولَ مِنْهُ الْجِبَالُ او نو دریا تدبیرونه چې زړه کې دلو د هغې نه بشان د غرونو حق پرست فلا تاسو کله کله ما ته څوک څوک وایي یاره هغه پخواني ډېر تکړه خلک وو پخواني ملګري زه به ته هم ته خبر نه د اوسنو ملګرو نه اوسني د هغې نه ډېر تکړه دي او دا ډېر بادران دي او دا هغې نه ښه مسله بیانوي هغې ویله لحاظ کړی و دی یو لحاظ هم نه کوي په مدرسو کې نه د محتمم لحاظ کوي نه د ملا چې کله د مسلې او د پنپیر خبره راشي خو دا دی چې موږ یې برابر کړو نو چې هلته لاړ شي هغې بیا سوان کي بیا یې چوسار کي نو د کار یې وباسي ته موږ ته پرېږده لږه فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله نو ګمان مه کو په الله باندې خلاف کوونکي د وعدې د انبیاو سره ان الله عزیز ذو انتقام یقینا الله د غالب بدلا اخیستونکی خدای خو یې نرم کړي راته که نه یاره جي منګه چې دی که نه نو دا وحدت المدارس هم خو دا بلکې هم مونږ دغه کړی دی نو لغونته کې که نه نو طالبان ناراسته کی بل سره یې وتړي بل سره یې ودغه کی او نرمي کی نو د هغې بیا مجبوری شي نو بیا د هغه مجبورو د لاس هغې سود شي نو یوم تبدل الارض غیر الارض یاد که هغه ورځ چې بدل به شي ځمکه بې د دې ځمکې نه نو چې ځمکه لرې کېږي او بله ځمکه راځي نو دې منځ کې دا خلک چرته وي چې یو ځمکه لرې شوه او بله لا راغلې نه ده دا خلک به کوم ځای نه نه دا معنا نه ده یوم تبدل الارض غیر الارض په هغه ورځ باندې چې بدل به شي مخ د ځمکې غیر د دې مخ د ځمکې نه مخ د ځمکې به بدل شي او دا ولې ځکه په دې مخ باندې جرمونه او ګناهونه شوي وو او عدالت هغه په هغه ځای چې په هغې جرم ګناه نه عدالت په هغه ځای قایمېږي نو ځکه دا الله عدالت دی ویوم تبدل الارض غیر الارض یاد که هغه ورځ چې بدل به شي مخ د ځمکې بې د دې ځمکې نه والسماوات او اسمانونه وبرزوا لله الواحد القهار او بیش بشی اللہ یکی وزور ورطا وترى المجرمین یومئذ وینی با مجرمان پا دغرس کے مقرنین فی الاسواد چترلشی وی پا زنجیرونو کے وقتی ما سورہ سبا دری دیر شمایات راڑو دو اللہ بوئی زنجیرونو تواچوئی او سورہ آقا دیر شمایات سرابیلهم من قطرانین کمیسونا دلائی بدو گوگلو نئی زکا گوگل اور خانی و تخشا وجوهم النار او پک پکی مخونا دلائی اور پلمبو کی بھئی لیعزی اللہ کل نفس ما کسبت دیده پارا چه بدلور کی اللہ ہر یو نفس دا چکڑی گی او یقینا اللہ دزر حساب والا هذا بلاغ للناس حاصل صورت هذا بلاغ للناس دا صورت دا پارا تبلیغ دے خلق لا دا تبلیغ صورت دے تبلیغ دا دیو کا
هذا بلاغ للناس دا سورت پار در رسول خلق تا ولینذروا به او دې پارا چې د اسلام شي ولینذروا به نو دې پارا چې یارول شي په دې یعنی د دې خیر خوایي وکړي شي او دې یارول شي وليعلموا انما هو اله واحد او دې پارا چې په شي ګور یو هذا بلاغ للناس او دې حکمت ولینذروا به او بشارت بقیاس کو او درین وَلِيَعْلَمُوا أَنَّمَا هُوَ إِلَهٌ وَاحِدٌ او دیر پارا چه پوشی چدا اللہ دے حاجت پورا گنگے یکیو اصلورم وَلِيَذَّكَّرَ أُولُو الْأَلْبَابِ او دیر پارا چه پنوان لیا قلمند اول اتایاتون بطور تمہیدو او بیا صلور زلا لفظ علم اول علم نباد جدال المشرکین مال انبیاء درم علم نباد جدال المشرکین فیما بینہم او درم علم نباد الامثلۃ للفریقین سلورم علم نباد زجر و تخلیف او ادلہ او واقعات ابراہیم علیہ السلام مخی بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب والقرآن المبين ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم ما تسبق من أمة أجلها والكافرون وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا منزلين إنا نحن نزلنا بك وإنا له لحافظون ولقد أرسلنا من قبلك في شيء وما يأتيه رسول إلا كانوا به يستهزئون كذلك نسلكه في قلوب المجرمين لا يؤمنون بربك فلسنا كل الذين ولفتحنا عليهم بابا من السماء فجعلوا فيها وجودا لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين وحفظناها من كل شيطان رجيم إلا من سلك السماء فأتبعه شهاب مبين والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موجود وجعلنا لكم فيها معايشة ولستم له برازقين ومن شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم وأرسلنا الرياح لواقع فأنزلنا من السماء ماء فاسقيناكم منه وما أنتم له بخازنين وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين وإن ربك يحشرهم إنه حكيم عليم ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون والجان خلقنا من قبل من نار السموم وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشر من صلصال من حمأ مسنون فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين قال لم أكن رجل البشر خلقتني من صلصال من حمأ مسنون قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك لعنة إلى يوم الدين قال رب فانظرني إلى يوم يبعثون قال فانظرون إلى يوم الوقت المعلوم قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ويوم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصون قال هذا صراط غير مستقيم إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين وإن جهنم لموعدهم أجمعين لها 7 أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم إن المتقين في جنات وعيون يدخلونها بسلام آمنون ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوان رسول متقابلين لا يمسون فيها نسب وما هم منها بمخرجين نبي عبادي أهل من الغفور الرحيم وعن عذابه والعذاب الأليم ونبئهم عن ذي إبراهيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجنون قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم قال بشرتموني على أن مسني الكبر فبما تبشرون قالوا بشرناك بالحق فلا تكونوا قانتين قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون قال فما خطبكم أيها المرسلون قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين إلا لوط إنا لمرجو أجمعين إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين فلما جاء لوط المرسلون قال إنكم قوم منكرون قالوا بينات بما كانوا فيه يمترون وآتيناك بالحق وإنا لصادقون فأسر بأنك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد حيث تؤمرون وقضينا إليه
ذلك الأمر أن بعد هؤلاء المقتول يصبحون وجاء أهل المدينة يستبشرون قالوا إن هؤلاء جئت فلا تذهبوا واتقوا الله ولا تهزون قالوا أولم ننهك عن العالمين قال هؤلاء بنات إن كنتم فاعلين وأمركم وفسدتم يعملون فأخذتهم صيحة المشركين فجعلنا عاليها سافلا وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل إن في ذلك لآيات للمتوسمين إنا لبسبيل يقول إن في ذلك لآية للمؤمنين وإن كان وأصحاب ردة الظالمين فانتقمنا منهم إنهما لبإمام مبين ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين وآتينا بآياتنا فكانوا منظورين وكانوا ينحتون من الجبال والتنادين فأخذتهم صيحة المصبحين فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون وما خلقوا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصبر الصبح الجميل إن ربك هو الخلاق العليم ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم لا تمدن عينك إلى من قام بأزواج منهم ولا تغزل عليهم واحفظنا حق من المؤمنين وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المتصلين الذين جعلوا القرآن عزين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفرناك المستهزئين الذين جعلوا مع الله إلها آخر فسوف يعلمون ولقد نعلم أنك يزيغ صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. سورة الحجر مکی سورت دے نزول کے سالور پانزوستن پس سورة یوسف نا او ترتیب دے سورتونو کے پندسم نمبر دے پس دے سورة الحجر نا رب دی سورت دما سبق سرا مکی سورت کے ترغیب تبلیغ ہو ندی صورت کے دا بچا انجام ذکر کئی چاہی ددی مسئلینا انکار کرے ہو ددی وجنا ورپسی راڑو یا مکی صورت کی حالت دا قیامت ذکر کر اور حسرت اور افسوس دا مشرکینو ندی صورت کی پاگی باندی زیادت کئی چچا قیامت لتیارے نو کڑے نداغی انجام گورا قیامت کی صورت کی آیت نمبر 46 کے ویلی وَمَكَرُوا مَكْرًا وَعِنْدَ اللَّهِ مَكْرُهُمْ ندی صورت کے داغے نمونہ پیش کئی واقعی دار صالح علیہ السلام سرا چھوڑ آگئی چل والکڑے دلخل صالح علیہ السلام سرا نوغی سرا اللہ سوکل او داغی انجام تو گورا امتیازات صورت دا صورت ممتاز دے دنور صورتنا تو بیان دا حقیقت ابو الجن او ابو الانس چھتے بانیانو نکا دا پیریانو نکا دا بانیانو نکا اللہ دا خور نا پیدا کرے اور دا پیریانو نکا اللہ دا اور نا پیدا کرے انہوں بدی صورت کی ذکر کری دارنگی دا صورت ممتاز دے ابواب دا جہنم لا سبت ابواب نا بدی صورت کی ذکر کری او بلکہ دا سی نشتے دا صورت ممتاز دے پا امر دے عبادت نبی علیہ السلام تا در مرگا چھ نبی علیہ السلام تا اللہ امر کرے دے شتر مرگ پورے بعد زما عبادت کے وعبد ربک حتی آتیک الیقین اور دارنگی دا صورت ممتاز دے پا حفاظت دا قرآنی کریم چھے اللہ بخبلی زما غستے نظرنا ذکر و انا لہو لحافظون خلاصہ صورت دی صورت کے تخلیف ذکر گئی بذکر امم اقوام سابقہ تخلیف او یرا ورگئی بذکر اقوام سابقہ باندے گویا کہ دا صورت تتمہ دا ملکی صورت ملکی صورت کی دو ڈالے خوردلے ہوئے دی صورت کے داغی دوار انجام صورت دری حصے دے تقسیم دے صورت دری حصے دے اول ایسات رائت نمبر 15 پینلا سما اور بدی کی اشارت واقعات دا اقوام سابقہ ہوتا دین ایسات رائت نمبر 50
او بدی کی عدلات لیا بتوحید او درم ایسا تر آخرہ پولی او بدی کی تخویف پا ذکر دا اقوامی محلکاو یرا ورگئی پا ذکر دا اقوامی محلکاو چاگا قومون چاگا اللہ علا کری دی سورت سوات الراو ندے ناول کی ترغیب ورگئی قرآن کریم تا الف لام را اللہ پوئی بمانا دی حروفو ترغیب القرآن تلک آیات الکتاب قرآن مبین دا آیاتون الکتاب دی و قرآن مبین و دا قرآن واضح ربما یود الذین کفروا دیر کرتا وغیبا کسان چه کفر کرده لو کانو مسلمین کا شویدئی مسلمانانا نپرید دی لرا چلی خوراک کئی او سکوالی ویلیم العملو او غافل کدی لرا امیدونو فصفیا لمون زردے چپو بشی دی امیدونو تمیدی بیس العبداللہ وسعا ونسل مقادر والبلا حدیث کے راجی ناکار دے اگا باندھا چیسے پاباسو کے جوان تیر کر خپل سالے دلا و قبرونی ایر کرلو زارومی آر کلو آیتا من تولنو پرید ایلارا چی خوراک کئی او سکا واخلی او غافل کتا ایلارا میں دنو زردے چپو بشی دئی او دلے آلا کلمنگا یاو کلیو آلا مگر دل رو وقت مقرر کتاب معلوم وقت مقرر ما تسبقو من امتنا جلان مکیگی امت خپلنی ٹینا نرستو کیگی کم ٹیم چے اللہ مقرر کرے اگے لذی وقالو یا ایوہ اللذی اوید ایوہ غسڑیا شراغ لدے باندی قرآن انکا لمجنونیا کننی تلیوانے سورہ سواد کے مسالور میں آت کے راضی چیدان لیوانے و سڑیا ادھے پریدئیو لو ما تاتینا بالملائکہ ولینرا ولی منتا ملائکہ ولینرا جی منتا ملائکہ ان کنتا من صادقین کے اتدرشتننا ملائک براغلی اتا سرا ما ننظر الملائکہ الا بالحق نو جواب نرالی منگا ملائک اللہ بالحق مگر حق باندے انی پر نزول کتاب نو ملائک خوار چاہتا نرازی دا وحی راڑی علیہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ترازی تاسو لنرازی یا دیم مانا نرالی منگا ملائک اللہ بالحق مگر پا عذاب چه عذاب راوش لی نو گیا ملائک راشی وما کانو اذا منظرین او نوردی پداور کے مولد ورگریشوی انا نحن نظر ذکرہ منگرہ لگل قرآن او منگیو گیل رساتون کی انا نحن نظر ذکرہ و انا لہو لحافظون تورات زبور انجیل داغی ذمہ داری اللہ پا ملیانی خوا نو اگئی آخبال ذمہ داری پورا نکلا او داغی حفاظت انکو تورات اگا بخت نصر تنمو اور اس تو بیا دریس وکال بعد دیہود ملیان راجم شو سورات راجم کا گلے نم تورات کے خود اگر اصل تورات غی سرنیشتا نصاراو نا اللہ انجیل ورکلو نو اگر انجیل اگئی رکا او بیاری او زانزان لولی که نو سو گئی دا دا مطائی انجیل صحیح دے سو گئی دا لوکا انجیل لے صحیح دے سو گئی دا یوحنا انجیل صحیح دے سو گئی دا یونس آگا صحیح دے سلور ناجیل شو زبون دا مخدر مکے نا روک دا قرآن ذمہ داری اللہ آغستا چیزب حفاظت کو مان نانو نزلنا ذکرہ و انا لو لحافظون وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ فِي شَيْءٍ الْأَوَّلِينَ تاکہ سرا لے گلیو منگا مخکستانا پا قومون رنبانو کے انبیاء اور نور آگر دیتے ہو پیغمبر مگر دیو اگر پورے ٹوکی کا ان کی کذالکا خبر ہم دارنگی تھا نسل قلوب المسلمین
چلاو منگا دے قرآن لگا بسلون مجرمینوں کے وہ ضمیر قرآن تراجے دے یا وہ ضمیر راجے دے درائی استعزاء ٹوکو تا چلاو منگا دے استعزاء لگا بسلون مجرمینوں کے چھ مشرانو اندہ ٹوکے اکبر سپوری کولے کشرانی ان کئی یا وہ ضمیر راجے دے انکار تا چلاو منگا دے انکار لگا بسلون مجرمینوں کے مخینوں میں انکار گڑے انہوں دہم انکار گئی لا یؤمنون بی ایمان رائی بدے قرآن اور تائی سراتے رشوی طریقے رنبانو ولو فتح علیہم بابا من السماء اور دپرانی سے منگا بدئی باند دروازے دبرانا اور شور و شہر چپائی کے خاتلو نبیا با ہم دئی ویچننا دا قرآن رشتیان دے لقالو ندئی بوی انما سکرت ابصارنا بے شکا نظر بندی بلیش آزم بستر کو باندے نا بلکہ منگئی جادورا باندے شوے دے وَلَقَدْ جَعَلْنَا فِي السَّمَاءِ بُرُوجًا اسا دلاک لیا دین بابو پتائی سرا گردوری منگا پاسمان کی پڑاؤنا اور فیس تکڑے منگا دیلا رد پاردک کتن کو وحافظنا و ساتلے منگا دیلا را دار یو شیطان رٹلی شوینا مگر سوچے بہت سارنوں کی نو لگی تو بس شغلہ بلی کارا والارض مددنا ازمکا وڑوڑا منگا دیلا والقینا فیہا رواسیا اور غلولی منگا پدی کی غلونا بے پیدا کری یو تبلیغی ہوا ناغتا تبلیغ لا یو گڑ بچا تناس تو اگو تاوی زندر سر از مذہبون تبلیغو کم دو تاوی نوے دو سے آسان کار ہونے تو بیان نشے کولے تبلیغ نشے کولے دا زمن کار دے اگو تاوی نب گورا چاہتا بزای راشی تو با جواب نشے کولے زمن کولے شن دو تاوی نانا خیر روان شوئے سارا یہ ازائی تا لڑلو اور تبلیغی بیان کو چچادا عملوں کو اللہ بولا دور بندی ورکی پچانت کی چادا عملوں کو اللہ بولا دور بندی ورکی پچانت کی یہ سڑے ہوتا پاسے دو ویرمو کچھ یو کور جوڑ کو اور داغی سپائی کے ہو ندور گن بلا جمع شوی چموائی چکن سائتے ہو گو ضرور سو کنکریٹ منگریٹ اور کانی ہو دگا نچلا دور بنگلے اللہ جو ڈگری یو تن لا نتاگی اگر کچرا سشوا دے غلے شنو آگٹ بارا پاسے یا کوتا کی پوگاو یا کوتا کی لگی سر لگاوا چون دی غرون تا گورے گا چھتا بارا نیرا تو اکڑی کتا پلنشی دی بارے سکا ہوتے نا سڑے غلے کو سرا روان تبلیغی ورده اتا ایسا ہوئی اگر سڑے من اللہ لیکن ہوتا سکے زمکہ باندی ہونا پیدا کری والگا فی الارد رواسیا زمکہ باندی ہونا اللہ پیدا کری او دا ہونا والگینا فی رواسیا پیدا کری منگا پدی کی ہونا ضربن کری پدی کی منگا دار جوڑے تازت موجود نب مقدار وجعلنا لکم بیا معائشہ اور بردولے منگا تاسولا پدی کی گزران سی سنا ومن لستم لہو برازقین آغا چالا چنین تاسو اغل رزق ورکرون کی آغا چنجی تاو گورا رزمک دننا نہیں تاو گورا دریاب دننا وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِندَنَا خَزَائِنُهُ اور نشت لے اسے مگر من سنہ خزانی داری اگر علی گمگا دیلا مگر پانداز معلوم باندے وارسلنا ریاح لواقعہ اور علی گمگا باجونا بلدلیل اخلی علی گمگا باجونا لواقعہ بلار بہن کی وریا دھلا وباچہ ان کی پواریا دھکے عرب وید لقحت الناقا
هغه وخت وایي چې کله اوښه بلار بشي وایي لقحت الناقه اوښه بلار بشوه نو سیده یې راولو هوا راولو او هغه د سمندر نه اوبه راوچتې کي او راوړي او په وریځه کې واچوي وریځ بلار بشي دې وجه دا لفظ داسې راوړو وارسلنا الرياح لواقع رالی مونږ بادونه اوبه اچوونکي په وریځو کې هوا چورلی چاپېره د سمندر د پاسه او د سمندر دا اوبه په بر راځي او دا رالی او وړي او بل ځای کې په وریځو کې اچوي فانزلنا من السماء ماء ورمونږ له بره باران نسکو منتا سبان دیتا ومان تم لہو بخازنین او نئی تاو دل و جمع کرن کی او منگا جوان دکول عمر کول کرو او منگا اپنی را سراغستن کیو عالم لرا وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَقْدِمِينَ مِنْكُمْ او تائی سر پیجن منگا مخیتون کی ستاسونا او تائی سر پیجن منگا رستپاج کی دن کی وَإِنَّ رَبَّكُ وَيَحْشُرُهُمْ او یقیناً صاحب پورتا کی دیگا اِنَّهُ حَكِيمٌ عَلِيمٌ او دا اللہ دے حکمت والا پوا وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسان اس حقیقت دا انسان او دا پیری تاکہ سرا پیدا کرے منگا آدم علیہ السلام الانسان اصل دے انسان آدم علیہ السلام من سلسال انداغ وچ خاورنا من ہم انداغ گلے شوینا مسنون خنبیرہ شوینا سلسال اگا خاری توی چاگا کلنگ گئی چاسی ترین لائی ورکے کلنگ گئی ہما توری توی چکالا خاورا خواو آگا گلشی دا تورشی او مسنون دا سن اسنو چم وقت پی تیر شی کلونا پی تیر شی نو واتا خنبیره وایو چه وقت پی تیر شی زنانا وڑا واگی او کی دی وی خنبیره کا نو خنبیره مطلب دا او خاورا دا مختلف زائنو تورا خاوروا سرا خاوروا خڑا خاوروا سپین خاوروا نو خلقو کی ام سوک تور سوک سپین سوک سر سوک زیادر وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ تائی سرا پیدا کرے منگا آدم علیہ السلام دولو چی خاوری اگا گلے شوی خنبیرہ شوینا وَالْجَانَّ خَلَقْنَاهُ او پیرے پیدا کرے منگا دلرا من قبل مخی من نار سموم دور گرمنا وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ کلا چوی راستا ملائکو تا زر پیدا گمی او بندا دو چی خاوری او گده شوی خنبیرہ شوینا نو کلا چی برابر نکا دروا پوک میو بده گده خپل حکم نو پریو دای دلتا تابدار نو سیداو بلان ملائکو طولو پیو ظلم غریب لیسو نکڑا انکار یو کرد دینا چشی دے صدیق انگونا او مخی ما تفصیل کرو قال یا ابلیس ونوی اللہ و ابلیسا سیداو راچتن صدیق انگونا نوی ابلیس نی مزر جسی تاوکم یو بندتا چتا پیدا کرد اوچ خاوری او گلے شوی خنبیرہ شوینا قال فخرج منا وی اللہ وزا دے زائنا فإنک رجیم تیرا ٹلشے وإنا لیک اللہ نتاوتا بانجب غلانت تروستر قیامت وی ابلیس وارب زمامو لدرا کی مادا تروستر پورتا کی دو پورے چه خلق با پورتا کولیشی قالا نوی اللہ تزمولا درگے شونای تراغا رازی تروح مقررہ پورے پلانے وہ مستجاب دعوات دعائی کرنے گی دعا خود شیطانم قبول شیطان سے کمال نہ دے قال رب بیمار ہوئے تنینوی شیطان ورب سما پسرب داری چھ زما جوند پریشان کو اب ہوئے تنی فتح القدیر کے شوکانی معنی کئی غور رجل اذا فسد عیشو کلچے او سڑی جوند تنشی نوارا گوی غور رجل جوند تنشو قالا نوی شیطان ورب زما بسودائی زما جوند پریشانک
لو زینن لهم فی الارض خام غاغست کم بدیتا پزمکا کی ناکار آمال ولأوینهم اجمعین او گمرا کم بزدی ہوند لأوینهم اجمعین چه شیطان تابدار شیدو دقا ورسر بیا کئینو اللہ عبادک منهم المخلصین مگر بنیان ستاد زین خالص شوی قال هذا صراط علی مستقیم وی ورطا اللہ دا لارا بما باندنیغا او یقیناً زما بنیان چی دی نشتا لرا پا دی باندی دلیل حجت اللہ من سلطان غلبا وی اللہ یقیناً زما بنیان نشتا لرا پا دی باندی غلبا اللہ من اتباک من الغاوین مگر آغا سوچستا تابیشو سرکشنا زما پا بنیانو بلی زور نچلی موعد لخوالم نشرات لے وَإِنَّ جَهَنَّمَ لَمَوْعِدُهُمْ أَجْمَعِينَ او یقیناً جہنم لوز ددائی غنڈو سرا لا سبتو ابواب او دیر پارا و دروازی دی لکل باب منم جلو مقسوم او دیر پارا دار یوی دروازی دینا حصہ دا مقررہ جزء مقسوم یعنی چال پارا یو دروازہ چال پارا بلا ان المتقین فی جنات و عیون او یقین المتقیان اس چاچ دا شیطان نظام بچ کرے داغ تابداری نو اکڑی داغی حالت یقین المتقیان باب باغنو چنو کی اور دبوے دشی ادخلوها بسلامنا منین در نشی دیتا پا سلامت یاو پا امن باندے او نرے بلکو منگا چی سنو دائی کیو دا کود گرا نیو بلتا اخوانن یعنی و یکوننا اخوانن او بدائی روڑا اللہ سرور متقابلین پا کرسو باندے بیو بلتا مخامخ ناستی او نبرسی دیتا بدگستڑے والے وما منا بمخرجین نبی دینا اخلشوی نبی عبادی خبر گزما بندگان انیان الغفور الرحیم چزد چیما زیما بخونک میرا بان اللہ وی زما بنیان خبر کا وانا عذابی والعذاب العلیم او یقیناً زما عذاب امداد عذاب دردناک او نبی من ذیف ابراہیم و دیدہ نبل باب شروع شو او دی کے واقعات اقوامی محلقو تنویر پما سبقا خبر گذئی لوازو ملمنو دے ابراہیم علیہ السلام سورہ حود کے مخی یو کم او جائے میاد کی تیر شروع ہوئے اس دخلو علیہ کلش داخل شو بدوان دے وی دی السلام علیکم وی ورد ابراہیم علیہ السلام وعلیکم السلام از خیرار کی خود دی نخوار نوارتے قال انا منکم وجلون وی منگا تاسوناو یریدو مخی ما تفسیر کرو یاد دے قالو لا توجلنوی دی میارے گا منگا زیر ارگو تا دپالت پوا باندے نو ابراہیم علیہ السلام تاسو زیر کوئی مالا سرائے دینا چرس دلے ماتا بڑا والے نو پس خبر زیر را کوئی زبا زوان شن او کنا دغا سی بڑا والی کی با اللہ را کی قالو نو ایوان تفرشتے زیر گومنگا تا تا پا حکم دا اللہ باندے نو مکے گا تا نا امیدونا وی ابراہیم علیہ السلام نا امید کی دا میرا بانا ازرب نمگر گمراہان قال فما خطبكم ہوئے دا ابراہیم علیہ السلام صد حال استاسو غلی گلو شو اس بچارتا زی ہوئے دا منگا لے گلے شیو کو مجرمانو تا اللہ آل لوت مگر آل تابدار لوت علیہ السلام منگا باخلاص کلی لرا غنڈ طول بخلاصو اللہ مراتا مگر خزر دا قدرنا اندازہ کردہ منگا انہا لمن الغابرین شدال پاتی کی دن گناہ عذاب کیے غابرین جمع رالا پا تغلیبانو غلبے ورگا مذکر لپا مؤنث غابراتی سکو میں
فلما جعل لوط المرسلین کل چرال لوط والا تا انبیاء ملائک لے گلے شی قال انکم قوم منکرون ورد لوط علیہ السلام تاسو قوم ناشنا وی دی بلکرالو منگا تاتا پاگا چیزی آئی کے شک کو اور رات لگڑی منگا تاتا پا حق باندے و انہا لصادقون منگا یوشتینی نبوز افبل آل بکت امنا لے لے پس عیسیٰ کے دشپینا وطبع ادوارم ورپسی شارستو دائنگا ورپسی زا نو امیر کو مخ کی تھی اور دل دلوت علیہ السلام دوئی تو ورپسی زا رستو لکا امیر باغ زائی کسی چکم زائی سختی دل دے دائی چه اوٹل نو سختی شاعتا پاتی شوا درستو نا خطروا دیو جاگتے وطبی ادبارهم شیخ القرآن ہوئے روس کے شکالا انقلاب راگے تو داویت نو پر روس کے عالمو اگر مائی چدا ملک لارو او داریت راگے اسلام بنیاد خرسول دے ملکا خواشا پا دے ملک یو ازانو کا یو بانگو آیا خواہ خبر چگیا پا دے ملک سو کا ازانو کی نظر اشپی سار شم خلقو تو او جو چربان سبا خطر نما بانگ شروع کا پاگا کلی کے او جما ازان ختمو یو قسم طوفان راگے پاگا کلی باندے فما دیر پا گران ازان راویستا او بیا پتہ نلگی چاگا کلی تباشا و کبچا وطبی ادوارهم وربسی شارستو دینا دا خاطری پزائی کے بان میری کلچ پارٹیشنو ہندوستان پاکستان جدا کے دل نو پدی کے ہر چاکبل رائے ہوا دا عبدالکلام آزاد رائے داوا دغسر مدودیوا دسے نور کسانو چاگئی پارٹیشن مکو جدا کوئی ما دادر طول متحدہ ہندوستانی اور پاکستان زانلا ہندوستان زانلا دن نہیں ہو لگا جدیر مسلمانان دی او اغبا تقسیم شی سبا ہندوستان کے پاس شی اور سبا پاکستان دلال شی نکن چے پاکستان کے پادشو کو لے رکھا او گنج ہندوستان کے پادشی نوغا مسلمان با مظلومانی دا غی جماعتونا دا غی مدرسے اغی آب مظلومانی نو تاسو تقسیم دا ہندوستان مکوئی کلچ پارٹیشنو شو او مسلمانان دا ہندوستان نواوطلو نو مولانا عبدالکلام آزاد مسجد شاہ جہان کے او تقریر کرے ہو او داغا تقریر سے عیسیٰ ماور ادلے دا چاہوئے ہائے ہائے مسلمانانو تاسو ردی ملک روان یہی خود مسجد شاہ جہان مناری با بتاسو لعنت ہوئی چزدو من دوانو تپری خودما منگو من دوانو تپری خودو تاسو لعنت لڑائی مزید ہندوستان نا لیکن مسلمان با کمزور شیم وطبی ادوارهم وربسی شارستو دینا وغی بیان تی پاتی شو نور رائے علامہ شبیر احمد عثمانی ناغر آئی دعوی چی پاکستان نوائی دی خوارال اکثر دی خوارال سا خواه پاتی شو دی مسلمانانو قوت اگر جدا تصنس شو فاسر بیالکا بغدم من اللیل بود اخبران بسی ساکی دش پینا اب آئی جناتا ہوئی محمد علی جناتا ویدہ چی جدا کے پاکستان نو بیا کشمیر والا بنگال اگئی تا پریدا لیکن بنگال دا مشرقی پاکستان و مغربی پاکستان بندیانس کے دیر فاصلہ یا وقت براشی دیر سالویخ کالا بعد چدا بدر ہندوستان والی دا با جداش درنا بیا با کمبولی شئی نو کشمیر در سر لگی دل اغوالا
هغه نه هغه بنگال واغسته او بنگال لاړ او پاکستان مونږ واړو خبرونه چې بیوي East Pakistan 8 p.m. West Pakistan 9 p.m. There's a news of Asadullah Ghalib خبرونه وي East Pakistan کې دا ټیم دی West Pakistan کې دا ټیم دی او موږ سکول کې وو نو هر کال با ټیکټونه به په موږ تقسیمونه چاندا په کوله په بنگال سیلاب راغلی بنگال تباه شو نو موږ ولا پیسې جمع کولې چې بنگال جدا شو نو خوشو اچھا موږ سره ورغله په سیلابو سیلاب پر راغلی چاندا ولو گئی سیلاب پر راغلی چاندا ولو گئی هر ورځ به چاندا و سیلاب دغه پارا واتبع ادبارهم فاسر بیالک بقط من الليل بوضا خبلان بسیسا کده شپینا واتبع ادبارهم والبسیسا رستو دائینا آمنی گوریستا سنیا تن بشا ومزو ایسو تو مرون او زیو کم زائتا چه حکم گولشی تاستا وقضینا الی ذالک الامر او فیصلہ کڑوان منگا دتر دی کار چه مند دی کسانو ما پرگرشوی پوند سبا کی وجعل المدینت استبشرون او راز کریوانا خوشالا یو بلی زیری ورکول چه کوئی الکان راغدوی قال انا اولائی ضعفین وی ورطلوت علیہ السلام یقین اندہ کسان زمان ملمان دی فلا تفضلون انم شرم و ایمان را غیرتی سرے بخبر ملمان خفکی واتقوا اللہ یرگی جا اللہ نا ولا تفضلون ما مخفک ویو نوی ورطلائیو آتا منگا نیمنا گڑے دے مخلوقاتنا چمنگا بالکان نبچ کے قال هؤلاء بناتي ورطا قال هؤلاء بناتي ورطا رجل شلوت علیہ السلام هؤلاء بناتي دا زمان چم جنا کئی دیئے بناتي هؤلاء بناتي ورطے هؤلاء بناتي دا زمان چم جنا کئی دیئے بناتي دا کو محل مشر کشرانو تا زیوئی بچیا هؤلاء بناتي دا زمان چم جنا کئی دیئے هن اطهر لکم لوط علیہ السلام ورطوئی چاہی ورطوئی قال هؤلاء بناتي ان کنتم فائلین دا زمان چم جنا کئی دیئے کتاسو دا کار کرن کیے دی پنی کیا والی لام رکا انہم لفی سکرتیم یامرون شاید دستا عمر او دا قسم دا پارد ترحم دے ستا پرمن دے رحمی انہم لفی سکرتیم یامرون چدئی مسائل کے حیران و پریشان فاخذت مسیحاتو نونیو دی لرا چگا پیوالی شوا فاخذتهم سیات مشرقین انہوں دیل رچدے پوند خطو دنوار کے فجعلنا علیا صافلہا اگردو من پدے باندے برا طرف دل لاندے وامترنا لیا علیہم حجارتا من سجیل او ورور من پدے باندے کانی دے ٹھکرو برا اللہ چٹ کرو کانی پہ ورولو او د برنې ټکانی ورول او زمکه پیواړو لا راخلاص کړ شیخ عطار وی خدا هندې کې هنګامي سحر کرد قومي لوط راځه روز زبر آیا الله چې سبا پټم کې قومي لوط روز زبر وګرځو آیا الله نن ماګه الله دې فلسطین مسلمانانو له نجات ورکړي او ظالمان دې الله تباہ و برباد کړي فجعلنا عاليها سافلها وامطرنا عليهم حجارة من سجيل او ورول من بدیبان کانی ٹکرو شیخ عطار وی خدا اندے کے ہنگامی سار کرد کونی نوت رازیر و زبر اللہ
چه سبا پٹین کے قومی لوگ زیر و زبر کردو ان فی ذالکا لآیات للمتوسمین یقیناً کی دلائل دی دپار دا عقل مند عبرت اغسطن کو وَإِنَّهَا لَبِسَبِيلٍ مُقِيمٍ او دا دی پاگ اللہ ربرا برابان دی چه سڑے شام تزی لار کرا دی ان فی ذالک لآیات للمؤمنین یقیناً دی کی دلائل دی دپار دا مومنانو وَإِنْ كَانَ أَصْحَابُ الْأَيْكَةِ لَظَالِمِينَ او یقیناً جنگ ہے والے ظالمان فَانْتَقَمْنَا مِنْهُمْ اصحاب الایکا شعیب علیہ السلام جو تراغلے ہو اصحاب الایکا شعیب علیہ السلام ورطا بیان کر ایکا غزائی تو ہی چاہے کہ وہ نہیں ڈیری ہے فَانْتَقَمْنَا مِنْهُمْ نُمْبَتْ لَوَاغَسْتَ دَيْنَا وَإِنَّهُمَا لَبِإِمَامٍ مُبِينَ او دَيْدِ پاگ اللہ رمخامخ وَلَقَدْ كَذَّبَ أَصْحَابُ الْحِجْرِ الْمُرْسَلِينَ او تاکی سر تکذیب کرو حجر والو دا انبیاء علیہ السلام المرسلین جمع رالا تکذیب خود یو پیغمبر کرو دا رسالے خود یو تکذیب در طول انبیاء تکذیب وَآتَيْنَاهُمْ آیَاتِنَا وَرْكَڑِ مُنگا دَيْلَ دَلَائِلْ زَمَنگا فَكَانُوا عَنْهَا مُعْرِضِينَ نو دَي داغن اعراض کرن کی وَكَانُوا يَنْحِتُونَ مِنَ الْجِبَالِ بِيُوتًا آمِنِينَ او دَي چکن استل وید غرن گرن پا آمن آدائینا اسن چل گورے نو خیستا خیستا گرنا وڑی وڑی کوٹا گئی دا دی میراب عمرہ یوی بیا بلی تلار ہوتی برب کے پوڑائی ہوتی ہے فاخذتهم الصیحۃ مصبحین انہی وردائی لگا چگے پوہد سبا کے نفائدہ ورنکا دینا ما کانو یکسبونا اچھ دائی کول وما خلقنا السماوات والارض او نلی پیدا کری منگا اسمان زمکے او آچ میان دی گی منگا دپار دکار کول دا حق وَإِنَّ السَّاعَةَ لَآتِيَةٌ او یقیناً قیامت راکن کے دے فَصْفَحِ الصَّفْحَ الْجَمِيلِ نمخوارو دو دینا پا مخارو دو خستابان دیئے پا خواہ طالبان بو چٹان بو نو چٹان طالبانو پولیس والا پیرال لوگئی گرفتار کرل لیکن آگئی اتنا چولے ہو چوینی والا یو طالب تے استاسنون دے نو اگور تے فصفح الصفحہ الجمیل ویسے فصفح الصفحہ الجمیل نو اگور تے صفحہ صفحہ کے سم نمو آیا ویداغا منون دے نو ویسا مڑا پلا ددائی نمون بڑی سوک لکی لیکن کو قابلن دیری کنا فصفح الصفحہ الجمیل نمخوارو ددائینا پا مخارو لکو استابان دے ان ربک والخلاق العلیم یقینا انستاؤن دے دے پیدا کر ان کے پوا وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي او تاکی سر درکڑے منگا تا اغوایا تنانچہ بیا بیا مقرر کی والقرآن العظیم دا عطف تفسیر دے نیاغو مانا دا سبا من المثانی اغاو قوانی اغاو مضامین چھ بیا بیا مقرر کی جا اثبات توحید اثبات رسالت صداقت الکتاب ایمان بالآخرت او جہاد انفاق او تنظیم و آداب پیل کشو نو اغاو مضامین چھ بیا بیا مقرر کی والقرآن العظیم او قرآن لویا یعنی انتگا قرآن دا فی تفسیر یاد آدے سبا من المسانین مراد سورہ فاتحہ چاگا وہ آیاتونا چھ بیا بیا مقرر کی پر مسکے والقرآن العظیم او دا زانلا او قرآن لویا لا تمدن نیکا مارا وستر گیوے آغا ستا چسا گور کرے منگا باغی بانی ٹول گولا دو دینا ولا تحزن علینا مخفا کی گپ دیو وافل جماع گلی المؤمنین او کتکا وزر مومنانو تا سمطلب مومنانو سر نرمی کوا دی سرا جزیخ کارا کو وَقُلْ إِنِّي أَنَا النَّذِيرُ الْمُبِينُ او آیا زیما یرنگ خارا
کما انزلنا علی المقتسمین راو بلیگو بدئی باندے عذاب لگا چرا لے گلے من پا تقسیم کا ان کو باندے تقسیم کا ان کی سوکو الذین جعلوا القرآن عزین آیا کسان چھے گردل قرآن لو ٹوٹی ٹوٹی اچھے قرآن اسمانا اسے نمانا یا دویم مطلب دا الذین جعلوا القرآن عزین آیا کسان چھے گردل قرآن لو ٹوٹی ٹوٹی نسمہ تب مکہ کی مشرکین صلاح ہوگا چھے جدا جدا لار گوندری گو نچه آج لخلق رازی دا یو لاری والا بوتوئی چه گویالتی و ساحر دے داغو نمانی دا بلی لاری والا بوتوئیلتی و قذاب دے داغو نمانی بلی لاری ببلوئی بلبلا نغیت اشارہ دا کما انزلنا للمقتسمین پاگئی اللہ عذاب راو لے گا لگا چرا لے گلے منگا پا تقسیم کا ان کو باندھئے الذین جعلوا القرآن عزین آیا کسان چھے گردلو قرآن ٹوٹی ٹوٹی یا مقتسمین نمراد کو مثالے ہو چاگئی اگوان دو بو تقسیم کرو یورا دوخیو یورا داغیو یوراو بلیو بدئیبان عذاب کما انزلنا للمقتسمین لگا چرا لگرے منگا پاگا تقسیم کا ان کو باندھی یعنی کو مثالے باندھی و دارست کلام زان لشو الذین جعلوا القرآن عزین آگا کسانا چھ گردلے قرآن لے ٹوٹی ٹوٹی نزمالستا پرب باندھ قسمی لنسرنم اجمعین چھ تبوس و گودے گھنڈنا اما کانو یعملون دا سچلئی کول چتا دا عملو لے کرو فصدا بما تو عمر صدا اصل کی شیشے ماتے دوتا ہوئی شیشہ چھ ماتا شیو دانی گا لڑشی دیتا ہوئی صدا مانا دا فصدا بما تو عمر صاحب بیان گوا داغا چوکن شوئے تاتا شب شب مکو شین شین مکو گون گون مکو سموائے نارنجو کہ دو یقینا نکے دو یقینا سموایا بابا اس شکو لے ہر سکون والے یو اللہ دے فصدا بما تو عمر صاحب بیان کا ودعا چھوکم شہدتا تھا وآرض عن المشرکین اور مشرکان بس انہیں اتڑا ہمانا کنا گزارا پکار دا نا وآرض عن المشرکین مخوارد مشرکین نا ان دیوئی مجور بسکی کنا مشرک بسیدہ سمسکی گی انا کفینا کل مستعزین تسلی نبی علیہ السلام تا منگا انا کفینا کا منگا کافی اتالرا المستعزین تدا غٹو کو گستا انا کفینا کل مستعزین منگا کافی استاد طرفنا ٹوکو کن کو تا پوری جو ٹوکی کئی اگر جب سزا منور کرو عذاب با منور کرو جواب با منور کرو انا کفینا کل مستعزین منگا کافی استاد طرفنا ٹوکو کن کو تا الذین یجعلون ما لا الہ آخر آگا کسانو تا چاہی گرزائی سرد اللہ نے مددگار بلے چاہ اللہ سرے بلسو کی صدار گرزو لے الذین یجعلون ما لا الہ آخر آگا کسانو تا چاہی گرزائی سرد اللہ نے مددگار بلے سورہ ابراہیم کے آخر کے ویلیو وَلِيَعْلَمُوا أَنَّمَا هُوَ إِلَهٌ وَاحِدٌ وَلِيَذَّكَّرَ أُولُو الْأَلْبَابِ الَّذِينَ يَجْعَلُونَ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ آگا کسان چکر زی سرد اللہ نے مددگار بلے فَسَوْفَ يَعْلَمُونَ زردے چپو بشی دیئے وَلَقَدْ نَعْلَمُ تاکی سرمنگا خطوئی گو اَنَّكَ يَذِيقُ صَدْرُكَ چت چینو تنگی جستا سینا پاگا بدرازو چتائی وائی دائی بدر دوئی استاز پر تنگی کو خپا کیے گا ما تسلی فصب بیان ربکا نپاکی بیانو بسائن ربان لگیایا وکم من ساجدین اور شادتا بدار دا اللہ نا
او پیغمبر پاک ته وی وعبد ربک حتی یأتیک الیقین، عبادت کوه د رب ستا تر هغې پورې چې راشي تا ته مرګ. الیقین الموت، سوره مدثر کې یقین په معنا د مرګ. نبی علیہ السلام ته تر مرګ به عبادت کې، نو د مرګ نه بعد خو بیا عبادت نشته، او نبی علیہ السلام بیا عبادت ختم شوی مرګ نه بعد. وعبد ربک حتی یأتیک الیقین، عبادت کوه د رب ستا تر هغې پورې چې راشي تا ته مرګ. سوره حجر کې نمونې د عذابونو ښودلې او تشریح کوله د سوره ابراهیم چې دوه ډلې وي، د هغه دواړو ډلو اجر د نیکانو او د بدانو سوا عذاب. ګورئ یو خبره کوم، پرون ما اعلان کړو چې موږ به نن نتیجه اورو، نو انشاءالله اوس مونځ کوو او د مونځ نه بعد بیا زمونږ ذمه دار ملګري هغوی به مخکې راشي، تاسو به هم دقسې ناستئ څنګه چې ناست وئ، او هغوی به بیا هغه نتیجه اورئ. په دې کې چې چا پوزیشن یې اخیستی نو د هغوی نومونه به والي، او سبا به بیا انشاءالله ټول ریزلټ هغه په نیٹ باندې په پیج باندې هغه بیا ویب سایټ باندې ورکولی شي، نو بیا په ویب سایټ باندې خپل نمبر او خپله نتیجه وګورئ.